ها په فارمولا ټیب کې راځم ډیفاین نیم ته چې ډیفاین نیم باندې څه کېږي که نه ځکه په دې باندې خو موږ سره خبرې وکړې په دې حساب باندې نو دلته اول دی موږ سره نیم مینیجر چې کله زه کلیک کوم دا مکمل خالی دی نو زه دلته لیکم مثال نیم پوسټ سیلری یا سمپل لیکم سیلری مو لیکم نیم اور سیلری مو لیکم مو لیکم چې احمد سجاد اماد وسیم نور کمال هر یو کس ته خپل خپل تنخواه ولیکم اوس چې کلم یو کس تاته وایي چې ته ماته د احمد او د نور تنخواګانې جمع کړه نو معلومه خبره ده مساوي بټن اول ته وخی بیا راځي احمد په سیلری باندې کلیک کې بیا د پلس ساين اچي او بیا په نور باندې کلیک کې یا د وسیم باندې انټر بټن یا خود شي کې چې مساوي سم 1200 کاما بیا د وسیم تنخواه انتخاب او انټر کړو خو که چېرته ته یو په بل شیټ کې ولاړ دی که شیټ نمبر 2 کې او تاسو یو کس و چې د وسیم او د نور تنخواه جمع کول ته ماته وخت په دې شیټ کې ماته وخت نو تبا اول شیټ ته زی تبا ګوري احمد 1200 ور وسیم 1400 ور نو دلته بلی کې چې مساوي 1200 او پلس 1400 دغه بګه کنه نو کې دې شی بل زل داسې کارو شي چې 1200 بجې په دا 1400 شي یا نور 900 شي نو دلته به راځي په دې کې کلیک کې ودی کې نور 900 دي نو دا خو زمونږ د پردي زیات ګران کار شو زموږ لپاره یو طریقه نشته چې په هر شیټ کې زه ولاړم او چوتم چې دا از ایکوال ټو احمد او پلس سجاد وړاندې تنخواګانې جمع شي چې دا کار مونږ ته آسان شي دا غیر لپاره مونږ څه کوو راځو دا ول ټول انتخابو دی ټول ټیبل ته هم نوم ورکولې شو نو ول براشم دی فارمولا ټیب ته اول خو ځکه مشته وره ډیفاین نیم دلته کې موجود دی او دلته ام کولای شي نیم مینیجر باندې وکلیک کی نیو باندې کلیک کا وای دا څه په نوم باندې ثبت کول غواړي نیم په نوم باندې زه ته چې نه ای ام پی په نوم باندې ثبت وکړه ته ار نوم ورکولای شي خو په دې شرط چې د ټول ډیټا ته به نوم ورکول کیږي او اوکې اوس وګورئ ام پی په نوم باندې دا ټیبل ما ثبت کړو زه ته از ایکوال ټو سم جمع کسه جمع کم ام پی انټری کا ام پی کې دا او دا ټول رال جمع شي اوس که په هر شیټ کې ولاړی is equal to sum jama ke EMP बस सिंपली कार यूज इन फॉर्मूला باندې کلیک وګوره کوم نمونه چې ما سب کړی هغه بل تما سب راته لکه ځلې کوم مساوي سم نمبر انیش ما سب نمونه سب کړو پورا شکل لیک کنه EMP انټر دا څنګه کولای شي بیا وو سره درې نیم مینیجر تلاړم بده کې ته ایډیټ کولای شي ډیلیټ کولای شي نوې نمونه سب کولای شي ارڅ کولای شي خو ما دا ډیلیټ ک او دا مې یس کو کې مې کو دا مې کلوز کو دا ور هیڅ نیم ختم شو دې کار پرې خو کو دا خو ایم پی نه راغلی دلته ور دا انت خو نشته ختم کړی دی ما که زه دا ډیری مې ایکوال ټو سم جمع کا ایم پی انټر کما ته صحیح نو زم چې نه یو کس پتا ټول ډیټا نه غواړي د یو خاص کس تنخواګانې جمع کول بدنه غواړي بیا به وسره لکه مثال د احمد او د وسیم یا د نور او د کمال نو ټول ډیټا به انتخاب کی کریټ فرام سلیکشن ته بلاړ شي د سره کار مله وجه ولې اوس کار نه لرم دا کمپیوټر په خپل پويږي دا ټیبل د شیټ په کومه ساحه کې پروت دی یو خو بره پروت دی ټاپ یې کې پروت دی او بل لیفت طرف ته پروت دی نو پروت دی که پروت نه دی کچر دا لاندې په خپل انتخاب کې زمون کار نشته اوکې بس دا کار پکاتو کا اوس وګورئ د احمد بیل شو اماد بیل شو نور نیم بیل شو نور بیل سجا ارس بیل بیل شو اوس ګورئ از ایکوال ټو زو ته سم جمع کسي جمع کم احمد کاما به وسچا اماد د احمد تنخواه اماد تنخواه جمع کوي 200 روپے create from selection راشي صحیح شو دا کار डिफाइन नेम मैनेजर तरह से यू कस बिल बिल नम दी एम दान नेम खोजमुन पकारिग नेम किसके
دا ډیلیټ کا انیم می ته واپس لري دا نور سره برابر شي سیلری باندې څه کې دا ډیلیټ پورا تر هغه نه که اوس ډیلیټ کینو بس ډیلیټ بٹن دی واخو یس اوکې په دې کې یو کمال دار چې په هر شیټ کې ولاله وجه مکیږي په دریم شیټ تر کې سلام شیټ تر دا وایي چې ایکوال ټو احمد او پلس دا اټومیټیک وجه مکیږي صحیح ده په دې باندې خو شو بل دا مې مثال دا مې څه ډیلیټ کړی نه کار مې وکړه ما ودل چې مساوي دا یو پلس دا یو څه شو کنه دلته ودرېدم او کلیک مې کړ وی دا ټول جمع شوي دا حاصل ته راغلی واپس لاړم ریموو آیا دا چا سره جمع شوی دی کوم ځای کې ټوټل شوی دی یا او دې سره ریموو سو بس نہیں په دې کلیک کا چې کومه فارموله لګې دي فارموله بتاته شو کی واپس په کلیک کا بس په خپل راځي شو فارموله باندې یعنی بل مو سره دی انویلویټ فارموله دا مو سره او بل مونږ سره دی ایرر چیکینګ دی مونږ سره مثال لیکل د کوم اصل 50 دا څنګه لیکل صحیح شو سر لس لیکل اسمه مساوي دایو پلس دایو پلس دایو پلس دایو ایرر راغی اوس خدا ایرر ما په خپل راوستل سل 50 لس په ځای مې صفر په ځای مې او اچولې اوس یو مثال یو ایرر راغی خدا ما راوستل او دا 50 اوس پته دا اوس البته چې ګوري به کومل صحیح دي او د جواب غلط چار څومره خواري کې دا غلط راشه کلیک کا ورته چې چیک ایرر باندې کلیک کا او ورته ما شو کیلکولیټ step by step ان دا کیلکولیټ کوه step by step چې ماته پته ولګي نو کلیک نو ماته سوي ورزو الله سره کوه د سٹارټ سره نه وکړه وی B21 نو B21 دا خانه ده وی دا خانه راغله ما step in باندې کلیک کا وی دې کوم عادت پروت دی step out شوی دا په دې کې خو پاره چې B2 کې سل شو بیس وی D23 کې سب step in وی دې کې 50 پروت دی step out وی دا یې سل پلس 50 B کیلکولیټ نو دا دوه جمع شو یو نیم سل دې پر خو ځما فارموله صحیح روانه ده بیا step in په دې کې 1 او 0 دی وی step out دی کا اوس دا دوه جمع کې څه کېږي کیلکولیټ ایرر را نو معلومیږي هغه مخکې دوه خانې صحیح وي دا اوس چې کومه خانه را ده غلطه شوه نو کلوز باندې کلیک کړئ کې نو دې کې زمون غلطه دا دوه جمع شوي یو نیم سل نو چې دا اوس جمع شو ایرر راغی نو معلومیږي چې دې کې ایرر پروت یا کیلکولیټ باندې کلیک کړئ کې دا فارموله پراته ده په دې کومه فارموله پراته کلیک کړئ نو ته فارمولې خېده کیلکولیټ کا په خامه کې تخې چې دې کې دا ایرر راځي دې کې دا ایرر راځي هغه شان دې کولای شي دې کولای شي یا ایرر چیکینګ باندې کلیک کوه یم دې کې ایرر څنګه ایرر کوم ایرر راغلی کوم ځکه ایرر راغلی کیلکولیټ ودی کې څه پروت دی بیس سټپ ان کا 50 پکې پروت سټپ اوټ کیلکولیټ دا دوه یو نیم سل شو دا بل څه کیلکولیټ کینو یو نیم سل کیږي چې به کیلکولیټ کوم ایرر کیږي نو ماغه فارموله ته بیا راغلی مطلب زه ته ما سال دې کې دا باندې مې کلیک دې کې ټوټل دی کنه واچ وینډو باندې مې کلیک کړ ایډ واچ وینډوز دا مې ودا اوکې په دې کې زموږ ټوټل پروت دی کنه وزه په هر شیټ کې ولاړم دې ته ما بوزا ا ټوټل تمہارا وایي کته ایډ واچ بل واچ کې کلوز کولم شار کار اوس بل دګي اتوماتیک دی
automatic except for data table او manual ځینې دا اکثر په ادارو کې لږ شان مشکل لږ زیات راځي کی په دې یو نیم وخت کې دا راځي مشکل ځکه محاسبه کوم کنه سال دا مې ختم کړم مکمل ولاړې مزه کې مساوي سم څه اوس کې یو چې وګورئ شپږ سوه نو دا نه هڅو دا اوس ګوره ها تغیرات راغلي کنه وجه څه ده که زه مینول واخلم چې موږ اوه دا خو نه سو دا خو 200 تغیرات راغله نه رانغ اوس به ورته چې کیلکولیټ ناو اوس کیلکولیټ نو بعض یو نیم ټیپ کې موږ محاسبه وکړل ته تغیرات راوړل تغیرات نه راځي بیا به ګورځي دا څه وجه ده مینول شوی مینول شوی نو بیا وته ایکسس افیس ان انسټال کو دوباره به انسټال او پس ګورځي هغه ته کې دا اپشن دی چې کله مینول انتخاب شي به مینول کار وکړي او بل خبر دی کې دا automatic except for data table دا data table سره کار کوي لکه څنګه data table سره دا مونږ ویلو کنه ویل دا data table چې ما پکې دغه جوړ کړم مثال ګورځي کې مثال 1 2 3 4 5 بس 5 پورې بس 2 3 4 5 6 5 پورې بس ماویل مساوي دا خانه مې راواغستل او ضرب مې کړل درې سه یې دوه د خانه ضرب کې حاصل یې پر راشي مې دا انتخاب کوم لاړه ما ډیټا ټیبل ته لاړه مې دا خانه مې راغستل او دې سه مې ضرب کړل صحیح شو کنه ور یو دوا څلور درې دوا شپږ څلور دوا اته پنځه دولس اوس چې دې کې تغیرات راولم د زما ضرب زبانی په کار لس ورا یو لس دولس شل دیرش څلوېښت پنځوس سره او کله چې زه ګوره څنګه تغیرات راولم د اتو په کار ټول تغیرات راځي خو که چېرته زه داسې کار وکړم دا مې آن کړم او اوس ټیم چې د لسو نو اوس به ورته وایي چې کیلکولیټ ناو اوس صحیح شو بیا ورته وایم چې 50 په کار ده کیلکولیټ شیټ باندې کلیک کراوه شي نو دا موږ سره د فارمولا ټیب اخري درسونه او د ایکسل لاست درس دې باندې خوښ ان شاء الله